د جهر تروش په باندې روخانه روړ سهار دی په خر د نګرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسو پښتنې او د منار ځوابونه د پیغام کې د ورور پښتنې چې زنانه په نوکانو کې یو نوکو وګد پرې دی دا پر خدل څنګه دی بیا دغه نقطه خاص او ځانګړی قسم رنگ ورکوي چې هغه به هم نه پرېږدي چې ښکته نوم ته ورسیږي نو نوکان مخکې د نوکانو مسالې تفصیل ذکر شو چې د نوکانو پرې کول او لنډول دا سنت طریقه ده بلکې فطرتي سنت دي دا اوږده پرېښودل یې د سنت نه خلاف دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عمل نه خلاف دي او بیا دا ځینې نوکان چې ځینې زنانه یا ځینې سړي غړ پرېږدي دا د کاپیرانو سره مشابهت کوي او بیا کله چې په هغې باندې داسې قسم رنګ مو وایي چې هغه حجم لري او دا غې نخکته نوکته وبنه تیریږي نو دغه انسان اودس نه کیږي ځکه د مثلا د ټول لاس انځل پرز دي کله چې کم نوک وچ پاتې شي نو په هغې سره م اودس نه دی شوی نو دغه انسان چې دی اودس نه دی شوی نه کیږي او منځ هم نه کیږي دې وجې نه مسلمانانو له پکار چې د کاپیرانو سره ځان مشابه نه کړي ټول نوکان پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دی هغه کټ کړي دي ټول نوکان چې د پکار چې هغه بونډې کې لنډې کې او هغه ډېر اوږده نه کړي او دا رنګې د سیرنګونم ځانانه په نوکانو باندې استعمال نه کی چې هغه د وګ معنی ګرځي او بخښته نوک ته نه رسیږي ځکه کدا کار وکړ نو داغه او داس نه کیږي 14 یو نشو منځم نه کیږي په دې ورور پښتنه بل ورور پښتنه دا و چې خوپیه منځ پغه کې د پاتې حساب سرشت کنه نشته ده نو محترم ورور د خوپیه منځ او کجهری منځ په دې منځونو کې کچرته دوه رکعاته منځ نو هغه دوه رکعاتونه فاتحه ور سره صورت ده او کچرته درې رکعاته منځ یا څلور رکعاته منځ نو پدې کې اولنی دوه صورتونه چې دي چاغه ته موږ پښتو کې ډک صورتونه یو چاغه کې صورت فاتحه لستل کی او پسې روستا آیاتونه یا صورت لستل کیږي او روسنه ملکن مخامون چې روسنه رکعت پکې درېم رکعت او یا د مسخین مازیګر د مخسن روسنی دوه رکعتونه نو هغه کې واجب صورت فاتحه لستل دي د سنت عمل ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې طریقه باندې مونږ کړی ده د بل ورو پښتنه داوه چې کله کله ځینې خلک چاته وګورګي چې هو ګوسکه هغه و چې ابي حیات دي شه نو دا ابي حیات او دا قسم دعا کوله دا د رسول صلی الله علیه وسلم نه دا ثابت نه دي چې کله چاته وګور کړی دی یا چاته ویل چې دا دی ابي حیات شه او یا ابي حیات چی شه ده نو دا سره خلکو عادت دی د ځان نصیر په دعا کوي چې الله تعالی دې دا ساده جون سبب وګرځي یا دې د برکت وګرځي خو یو قسم دعا ده خو د رسول سره په سنتو کې ثابت نه ده او نه سي دعاګانې ده حدیثونو کې نقل دي نو دا ویل کېږي چې ثواب په نیت باندې وي دیني څو غني به بدعت ګرځي جائز نه دي چې دا شان خبرې څوک استعمال کړي ا دې ورور بل پښتنه دا و چې سړی چې موټر دغه کوي بل سړی په گاڑی باندې و پدې کې خطا په چا باندې دی او یا دیت او یا چې کپاره په چا باندې لازمي نو کوم انسان چې موټر چلایي کدي انسان دا موټر د چی شټاکاو کو نو همدغه انسان چې موټر چلون کې دی او پدې کې نور کسان ناشتي دا دې سړی داغه قتل خطا شمارل کیږي کاغه دې دې په دې سړی باندې ډېر ور باندې او دا رنګ داغه کپاره چې روجي نیول دي هغه هم په دې سړی باندې ډېر ور باندې خو کيو سړی موټر چلایي او بل کس موټر چلاوه بل سړی د دې سړی موټر په اوو او په دې کم کسان مړو شول نو په دې کې دا کم سړی موټر چې اوو نو دغه وهون کې داغه موټر والا خدای پاغه باندې دا دیتم پاغه باندې دی او کپارم ټوله پاغه باندې ځکه هغه سبب د قتل شه دا کم سړی په موټر کې چې خلک ناشې مړو شول دی والاندې بلکې کم موټر چې دا موټر وو نو هغه قتل خطا کپاره او دا رنګ دیته چې د قتل خطا دیت دی ته قتل خطا وای دا ټوله پاغه موټر والا باندې چې هغه دا بل موټر والا دی دا ټوله پاغه باندې لازمیږي ا دې ورور پښتنه دا و چې مسافرانه مونږ کله چې امام سره څوک یې نو پوره مونږ وکړي کنه نو امام سره چې کله ودرېدلې نو په امام سره اقتدا ستا پرز شول نو امام چې څونه رکعات مونږ کوي هغه به ته هم کې معنا دا چې ته پوره مونږ کوي کله امام سره اول نو شروع وکړ نو امام چې مثلا څو رکعات کوي ته هم څو رکعات کوي او کله کې امام مثلا چې هغه مقیم دي څو رکعات مونږ کوي خو دوه رکعات کوي ته څو ودرېدې نو ته څو ودرېدلې نو دوه رکعات به امام سره وکړي به پاتې کې دوه رکعات به نور هم وکړي د امام چې مقیم دي نو په هغه سره مسافر سره هم پوره مونږ کوي خو کله کې امام مسافری او سړی مقیمی نو په دې صورت کې به امام چې مثلا دوه رکعات وکړه سلام یو ګرځاو دا سړی پاتېږي او خپل مونږ پوره کوي په دې طریقه باندې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت او حدیث په دې باندې دلالت کوي په دې طریقه باندې به دا نقشانه سر ته رسي دا بل ور پښتنه دی ور بل پښتنه دا و چې کسب کې خالص نه وي او سړی د امام خاطه ودرېږي نو ودرېدل شي او که ودرېږي نو کوم لور ته به ودرېږي او جایز دی کله سب کې ځای نشته ده او سړی راغی او جمع ولاړ ده نو دا کولای شي چې د امام سره په خوا کې ودرېږي او بیا چې داغه خې طرف ته ودرېږي د امام خې طرف ته ودرېږي
نو پکار چې خې طرف ته ودرېږي که کسان ډېری بیا کولی شي چې یو طرف او بل طرف ته دې ودرېږي. لکه د ځینې صحابو نه عبدالله بن مسعود رضی الله عنه چې د هغې دوه شاګردان خوا ته ورغلي وو هغې مانځه کې ودرول یو خې طرف ته بلې چپ طرف ته ودروه. نو کله که ضرورت یو دا شان کار وکړه شي پروا نه کوي. بل ور پوښتنه دا وه چې یو سړی غواړي چې یو انسان په بل چا باندې ووژني او هغه کس پوه شو چې دا پلانی سړی د پلانی سړي باندې ما وژني، نو دا سړی کولی شي ورمخې شي او هغه سړی مړ کړي. دا مسله څرنګه ده محترم وروره؟ د قتل په مسلو کې اسلام ډیر تاکید کړی دی. اواسې د خلکو په انا باندې یا په اراده باندې چې پلانی سړی د پلانی د قتل اراده کوي داسې خبرې په دې باندې جایز نه دي چې دا انسان د بل چا په قتل باندې اقدام وکړي. شریعت په دې صورت کې د اقدام جواز ورکړی دی چې کله انسان بل پیال ستا د وجلو کوشش کوي، ته ګناهګار نه یو ستا د وجلو کوشش کوي، نو د ځان نه دی پا په دې صورت کې د خپل مال نه دی پا د خپل کور نه دی پا او د خپل ځان نه دی پا. په دې صورت کې که لور مقابل لور مړ شه دا غي وینه هدر ده، ته ګناهګار نه. خو داسې نه چې هسې چا ویلي چې پلانې د پلانې د وجلو کوشش او اراده کوي او ته راپاسې یو مخې د هغې نه مړ کې، شریعت د دې اجازه نه ورکوي ځکه صرف د خلکو په ارادو یا په ویناګانو باندې د چا د مرګ جایز کېږي نه چې سړی په هغې باندې ورمخې شي او هغه مړ کړي. نو انسان له پکارې چې دې مسلو کې تاکید وکړي خپل احتیاط دې کوي. خو داسې نه چې داسې چا ورته ویل چې پلانې سړی ستا د مرګ اراده کوي او داسې توره را واخلي او ټوپک پسې را واخلي او په هغې باندې ډزو کړي چې هغه زما اراده کړې ده. نه، دا اراده باندې شریعت فیصلې نه کوي. بلکې کله چې هغه ستا د مرګ کوشش شروع کړه او په تا باندې مثلا د تورې ګزارونه او داسې کارونه شروع کړه بیا تا له جواز ته چې ځان نه دې پا وکړي. د دې بل ور پوښتنه دا وه چې څوک غسل کوي او یو کالی لوښی چې هغه کې اوسه اوبه پرتې دي د بدن نه څه اوبه په دغه لوښ کې غورځېږي، نو باقي په دغه اوبو باندې اودس کولی شي، دا پروا نه کوي. د انسان چې کله غسل کوي او د هغې د بدن نه کم څاڅکي وشي او اودس کوي د هغې د بدن نه کم څاڅکي وشي دا که کوم اوبو کې وغورځېدل هغه پلیتېږي نه. نو دې وجې نه د هغې استعمال جایز دی، اسکلم جایز دی، اودس کولم پې جایز دی او دا په هغې سره پلیتېږي نه، څه پروا نه کوي. د شکرالله ور پوښتنه دا وه چې د انسان د مخ دا کاسه چې ده د مخ د حد نه د دې نه ویښتان ویستل څرنګه دي؟ نو ویښتان ویستله د مخ کومه برخه چې ده حصه چې ده په دې کې یوه ګیره ده او بل طرف ته بریتونه دي. نو د بریتونو په بنډووالي باندې په وړوکووالي باندې شریعت امر کړی دی او هر چې ګیره ده نو د هغې په اوږدوالي د هغې په ګڼوالي باندې شریعت امر کړی دی. نو دې وجې نه د ګیرې نه ایستل اخته ایستل دا جایز نه دي. او د بریتان چې دی هغه هم ایستل نه بلکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې د پرې کولو د بونډي کولو امر کړی دی. نو دغه اخته ایستل ته تاوان کوي، دا په کار نه چې انسان دغه کار وکړي. دارنګه دې ورور بله پوښتنه دا وه چې سر نه اخته لرې کول یا سر کټا کول دا څرنګ دي؟ د زنانه چې د هغې دپاره سر خرول شریعت د هغې نه منه کله چې زنانه به سر نه خرئ. او هر چې سړی دی نو د شریعت په سړي په باره کې شریعت دا اجازت ورکړی که هغه سر خرئ خرولی شي. په حج کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سر خرولی دی. دارنګ عبدالله بن عمر رضی الله عنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماشوم ویل ده چې خلکو یې ځینې سر خرولی او ځینې پریښی و، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویلی چې احلقو کله او اترکو کله، یا ول دا ټول سر وخریوئ یا ټول پریږدئ. نو دا جایز دی چې انسان اخته پریدي سړی اخته پریدي اوږدي کې دامله جایز دي او که سر خرئ دا دواړه جایز دي. شریعت کې دا څه پروا نه کوي. د محمد رور د هغې پوښتنه دا وه چې تذکیره سره یو چې تذکیره سره مونږ کوي که نه کېږي؟ محترمه وروره، تصویرونه ساتل او ګرځول ښه کار نه دی، خو د ضرورت په بنا تذکیره پاسپورټ وغیره داسې ځونه شروع علما دې ته ضرورت ویلی دی او که دا د انسان په جیب کې یې اوسه مونځ کوي نو دا پروا نه کوي مونځ کېږي. د دې ورور بله پوښتنه دا وه چې د مهدي او د جال باره کې څه معلومات هغه راکړئ. نو محترمه وروره، پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي د مهدی مباره کې چې که چرته د قیامت د راتګ نه مخکې یوه ورځ هم پاتې وي نو الله به هغه ورځ دونه اوږده کړي چې هغه کې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي زما د نسل نه د فاطمې رضی الله عنها د حسن رضی الله عنه په اولاد کې یو کس چې د هغې نوم د دغه مهدي نوم بم محمد بن عبدالله وي، الله تعالی به دغه انسان هغه پیدا کړي او هغه به د مسلمانانو مشر وي او الله تعالی په هغې سره ځمکه د په عدل سره ډکه کړي که د هغې نه مخکې چې په ظلم سره ډکه شوې ده. نو همدغه مهدي چې هغه راتلونکی دی او راضي به او مسلمانانو په هغې سره متفق کېږي او په دغه زمانه کې به بیا دجال هم راوځي. نو د کاپیرانو سره به د مهدي جنګونه وي او بیا په دغه زمانه کې دجال هم راوځي چې د دجال سره به ډېر کاپیران ملګري کېږي او هغه به د هغې لښکري، خو بیا به دغه دجال چې دی مکه او مدینې ته نشي داخلېدلی او نور کوم ځایونه چې دي په هغه ټولو باندې ګرځي چې سولوی خورځ عمر دی چې کله راوځي چې اولنۍ ورځ یې د کال هم راوږده ده، دویمه ورځ یې د میاشت عمره او درېیمه ورځ یې د جمعې عمره او باقي ورځې د دنیا د ورځو په مقدار باندې دي. دا په دې دنیا باندې ګرځي او کوم د غټ خارون ځمکې چې دا ټول پیمالی په غیر د مکې او مدینې چلاره بریځو ته هغې ته ملایکې مقرر کړي د هغې حراست کوي چې دجال هغې
ته نشي داخلېدلی. بیا به دجال شام طرف ته لاړ شي او باب یې لوده چې فلسطین کې ځای دی، هلته به وي چې په دې کې به عیسی علیه السلام راکوشي، او دغه دجال چې خبر چې عیسی علیه راکوشي نو سیبوري کېږي به، خو الله تعالی د دجال مرګ د عیسی علیه السلام د لاس نه ګرځولی دی، نو هغه به ورشي او دغلته به دجال مل کړي او خلکو ته به وښيي چې دجال به دا دعوه کړي چې ستاسو رب یم او زه دا کار کوم زه دا کار کوم. نو عیسی علیه السلام به هغه مړ کړي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دجال دغه چې دا یوه سترګې کاڼه وړاندی ده او رب چې دی هغه ړوند نه دی، په دې سې وپېژنئ. او بل دا چې دجال په تندي باندې لیکلی شوی چې کاپیره دجال د یهودي نسل نه یو انسان دی او غټ بدن لري او دارنګې ډېر اوږد نه دی بلکې لنډی غونته کې دی خو غټ بدن لري، او دا به راوځي دا به دعوه کوي چې ستاسو رب یمه خلکو ته ووایي. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په دې سوا دوکه نه شئ، په دنیا کې رب نه شي لیدلی، د مرګ نه مخکې رب نه شي لیدلی، نو په دې باندې پوه شوئ چې دغه دجال دی، دروغجن دی، او د هغې دغه نښه ده چې په تندي ورته کاپیر لیکلي دي، یوه سترګې ړنده ده شپینینی، او رب چې دی هغه ړوند نه دی، او دغه دجال مر چې دی رب العزت د عیسی علیه السلام په لاس باندې مقرر کړی چې هغه عیسی علیه السلام دوی اسمان کې دی او ژوندی دی، هغه په دغه وخت کې راکوزیږي او مهدي به جمع کوي، د هغې نه به وروسته عیسی علیه السلام دجال چې دی هغه وجني او په فلسطین کې به هغه وجني. نو دا مختصر بیان، ان شاء الله نور تفصیل بیان بیا کېدی شي پروسه درسونه کې وشي. امینوارو پوښتنه کوي چې سړی مړ شي نو په قبر کې اولنۍ پوښتنه ته چیش کېږي؟ ایتمنه چې انسان مړ شي او قبر کې خودلی شي، دا خاورې په انسانان راواړی، نو انسانان لا د مقبرې نه تلی نه وي چې ملایکو ترازی او درې پوښتنې ته کوي، خو په هغه کې اولنۍ پوښتنه دا چې مر رب وک رب دې څوک دی. نو انسان په کاری چې خپل ډبو پیژني چې الله دغه رب دی، پیدا کوونکی، رزق ورکوونکی، دغه ژوند کوونکی، عمر کوونکی، او یوازې دغه رب مستحق د ټولو عبادتونو دی، په کاری چې خپل ډبو پیژني. نو اولنۍ پوښتنه د رب باره کې کیږي، او دویم باره کې دین باره کې کیږي چې ته په کوم دین باندې وي، او دریم پوښتنه د پیغمبر باره کې چې تا پیغمبر څوک. نو مومن به دا جواب کوي چا کې چې ایمانی چې زما رب الله دی، زما رب الله دی، او زما دین چې دغه اسلام دی، زما پیغمبر چې دغه محمد صلی الله علیه وسلم دی. او کافر او منافق چې دی هغه دا جواب نشي ورکولی. ملایکه به هغه په یو غټ فلک باندې د اوسپنو په فلک باندې هغه وایي چې دا مسلم وایي چې هغه به داسې چغه کوي چې هغه آواز به هر شی وړي په غیر د انسانانو نه. نو اولنۍ پوښتنه په قبر کې د رب په باره کې کیږي، او دا د قبر اولنۍ امتحان دی. د بل ور پوښتنه دا وه چې د روژې په میاشت کې جمع د هغې حکم او بله د ګراوي په باره کې. نو محترمه وروره، جمع که د انسان نه وشوله نو د هغې حکم دا چې غلام آزادول دي، که غلام نه وي نو الله تعالی فرمایي چې سیام و شهرین متتابعین، دو میاشتې به پرله پسې روژې نیسي، او که دا هم نه وي روژې هم نشي نیولی، نو د هغه چې دی بیا د هغې په ځای باندې شپېته مسکینانو ته خوراک ورکول دي. نو دا کفاره ده، که چا نه دا کار شوی په کار چې دا کفاره ورکړي. بله پوښتنه د ورور دا وه چې ګروي جایزه که نه جایزه؟ محترمه وروره، ګروي څوک چې د چا نه څه پیسې قرض واخلي، د هغې په مقابل کې اوسه یو شی امانت کیږي چې بیا کله پیسې ورکوي هغه امانت یې بیرته اخلي، دغه ته ګروي، او په هغه عربۍ کې هغې ته رهن ویل کېدای شي. نو په دې ګراوۍ کې چې چا نه پیسې قرض اخلي، د هغې په مقابل کې د چا سه څه شی امانت دی چې دغه ته ګروي وي، دا ګروي کې خودل جایز دي، خو د ګروي نه پیدا اخیستل ناجایز دي. مثلا څوک چا سه کور ګرو کیږي یا ځمکه سه ګرو کیږي، نو که دغه کور کې اوسیږي یا په کریا باندې چارته ورکوي او پیسې ځانته حسابوي، او یا دغه ځمکه کری او دغه غالۍ ځانته حسابوي، نو دغه ټول سود دی او حرام دي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي، یا حدیث علماوی ته پاغ دی چې هر قرض چې په هغې باندې چاته کومه پیدا ورسېدله، هغه سود دی، په قرض باندې زیاتې پیسې اخیستل او زیاتې څیز اخیستل هغه ټول حرام دي، هغه جایز نه دي. دا په اتفاق د علماو سره. نو د ګراوۍ څیز نه پیدا اخیستل، د چا سه چې ګرو دی دغه دپاره پیدا اخیستل، دا حرام دي، او هغه له سود دی، دا هیڅ صورت کې جایز نه دی. دې ورور بله پوښتنه دا وه چې ښځې دویم خاوند کونډه وه، دویم خاوند یې وکړو، بیا خاوند یې وپاس شو، د هغه نور بچي دي، او دغه بچو ته وایي چې تا خو زموږ د پلار هیڅ میراث نه رسیږي. نو دا مسله څرنګې ده محترم وروره؟ زنانه د مخکني خاوند نه هم میراث رسیږي، خو که د مخکې خاوند بچي نو بیا د دې په مال کې په اتمه برخه کیږي، او که خاوند بچي و که د خاوند بچي نه نو بیا یې څلورمه برخه کیږي. او د دویم خاوند نه که نور ورور هر څومره خاوندان وکړه، که به د دې ښځې نه تی بچي شوي د خاوند نه کوتینی شوي، نو که دغه خاوند نه نور بچي وو نو د دې ښځې اتمه برخه په میراث کې ده، چې ټول مال که هغه کور دی او که ځمکه ده او که موټر دی او که هر شی دی، چې اته برخې شي یوه برخه په کې دې ده. او که دغه خاوند چې د خاوند وپات شو د هغې بچي نه وي، نه د دې ښځې نشته نه د بلې ښځې نشته، د یو چانې بچي نشته دی، نو بیا په دې صورت کې د دغه ښځې د هغې نه هم څلورمه برخه، د هغې د ټول مال نه څلورمه برخه د دې میراث کیږي. دا شریعت دې ته حق ورکړی دی، زنانه چې دا چې خاوند لري او خاوند یې وپات شي، نو په یو صورت کې هم د میراث نه محرومیږي، څوک د خاوند په قتل کې قاطع شریکت نه کړی. نو نورو صورتونو کې دا د خاوند میراث نه محرومه کیږي نه، بلکې دې په میراث کې برخه شته، که یو خاوند یې کړی او که درې کړي او که لس یې کړي، که بچي یو کړي،
خو که دا خاون چې مړ شه که د هغې نه د هغې بچي و نو بیا د ښځې ته اتمه برخه په میراث کې رسیږي او که بچي نه و د هغې په میراث کې بیا څلورمه برخه رسیږي. دا عموماً حکم دی او د ټولو صورتونو کې که د یو ورور د هغه پوښتنه دا وه د عبدالله چې سړی کسي وه چې ما خپله ښځه طلاق کړې ده او ښځه طلاقه کړي او هغې پرېږدي او د هغې پلار وایي چې نه دا د کور کې ساتمه زه په خدمت کوم. نو دا خبره څرنګه ده؟ دا حرامه خبره ده. زنانه چې طلاقه کړه شوله هغه د پردۍ زنانه ده، هغه په دغه کور کې ساتل او بندول او یا هغه نه پرېښودل چې چېرته بل خاوند وکړي او یا بل چېرته لاړه شي، دا ساتل او یا په کور کې همدغه شانې ساتل چې دغه سړی کله چې دا طلاقه کړه شوله نو بیا د دغه سړي کړی اوسېدله دا جایز نه دي، ځکه د پردۍ زنانه شوله چې عدت یې ختم شو دا پردۍ زنانه شوله. نو چې پردۍ زنانه شوله دا خلک بیا محرم نه دي، نو د غیر محرم سره اوسېدل د پردۍ زنانه په شریعت کې دا حرام دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زنانه سره چې هغه محرم اوسنۍ وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د هغې سبه ځانته کېږي نه، نو د هغې سره په یو کور کې اوسېدل چې کله طلاق کړه شو پردۍ ښځه ده، د پردۍ ښځه زنانه سره په یو کور کې اوسېدل دا هم حرام دي، او هغه هم دغه شانې ساتل او نکاح ته نه پرېښودل او یا دا چې دا زموږ کونډه ده یا چې طلاق کړې ده همدې کور کې بوي، دا ټول ظلمونه دي، په شریعت کې حرام دي. شریعت چې کله زنانه طلاق کړه شوله هغه چې بیا پلار او ورور څه لري د هغوی اختیار دی، او بیا د هغوی په مشوره باندې چې دا ښځه که خاوند کوي صرف په ولایت یې د پلار او د ورور دی چې هغه لري په کار چې هغه یې سره مشوره وکړی شي او هغه یې په نکاح سور کړي او د ښځې ته مطلق اجازت دی چې بل خاوند وکړي، او که نه کوي دې اوسېدل به د محرم سره د غیر محرم سره د هغې اوسېدل جایز نه دي، او که څوک دغه په زور سه اشاروي دغه ظلم او زیاتی دی او بندي کولی دی شریعت د هغه هېڅکله اجازت نه ورکوي. په دې سره د نن ورځې درس باندې اکتفا کوو. انشاءالله نورې پوښتنې به په راتلونکي درسونو کې جواب کوو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منار راډیو.